غزنی ولایت په مرکز شابه سیمه کې دولتي عسکرو د مسافرو په 303 ډوله موټر ډز کړی دي چې له عمله یې درې تنه مسافر مړه او ژوبل شوي. دغه مسافر وړونکي موټر چې له نیمروز ولایت څخه کابل ته په لاره و، نن د سه شنبې په ورځ څلورویشتمه چنګاښ سهار 10 بجې د شاباس په سیمه کې د ملي اردو ځواکونو ورباندې ډزې وکړې. یو مسافر یې وژلی او دوه نور یې ټپیان کړي دي. له نیمروزه دا مسافر ټول راسپاره سو، خو رالو د شاباس له دوکانو څخه را تېر شو. دلته دې پوستې کې یو ټانګ داسې په پیادروي کې روان و، پیاده نه پر وسه روان و. یو ټانګ پوستې په خوله کې ولاړ و، د پوستې په خوله کې څه ولاړ و، دې داسې دلته ټیلر تېرېدی چې ټیلر تېر سو، د موټروان ښه مخ ته تېره سوه. زه تر دغو زخمیانه یوه شیشه شاته ومه چې د ټیلر تېر سو، د موټروان ښه مخ ته تېره سوه. دلته له ټانګه پیرونه وسوه، نفر پکې زخمیانو شهیدان کړه. څو نفره زخمیان دي، څو شهیدان دي؟ دوه درې سره زخمیان و. اوس اولل یو خوله سره شهید شوی دی. اوس یې ګوتې مې ټولې دلته بل خبرنګار راغله، یا خبرداري یې وکړه، ګوتې یې دلته پرتې وې، نو یو خو شهید شوی دی. مسافرین وایي په دغه پیښه کې وژل شوی کس د ایران یو مسافر و چې له کلونو مسافرۍ وروسته د خپل کور په لور روان و، خو کور ته له رسېدو وړاندې د ملي اردو ځواکونو لخوا په لویه لار کې وویشتل شو او په وینو سور جسد یې کورنۍ ته ولیول شو. اوسېدونکی د کندوز ولایت یم. دغه کس چې شهید شو، دا له موږ سره له بندر بوشیر له ایران له خاورې را روان و. یو جای پرون سهار 6:30 بجې مې له نیمروز حرکت وکړ. دغه شاباس دوکانو مخې ته چې راورسېدل، ټیلر روان و. د ټیلر څنګ کې دولت کسانو پیاده مو و، په ټانګو کې مو مونږ ترا تیر شو. بس په مونږ یې ناقه ډزې وکړلې. د مونږ یو ملګری شهید کړ او درې دانې زخمیان کړ. خپل د بچیانو نفقې له خاطره تللی و. مونږ سره یو ځای له بندر بوشیره حرکت وکړ او په دغه لاره کې شهید شو. کور به مې انشاءالله ته خبر نه یې، کور به ورته وایي چې دی به راشي، په تمه به یې هغه شهید شو. بدبخت د دې پیښې په غبرګون کې د شاباس سیمې خلکو د کابل کندهار لویه لاره د تګ راتګ پر مخ وتړله او له چارواکو یې وغوښتل چې په پیښه کې ککړ د ملي اردو عسکر دي ونیسي او محاکمه دې کړي. د غزنی د والي ویاند وحیدالله جمعزاده هم دغه پیښه تاییدوي او ژمنه کوي چې د پیښې په هکله به تحقیقات ترسره کوي. نو خطرایو په خپل لاس موږ د پدکات یو موږ د چنګو تکات ترا هغه د چلر دي چلر راي دي به مانځم خپل لاس را باندې راځي د زیات را توای د مان من چغل احمد د مچدلی نماینده د غزنی مسول مکل شه موټر د موږ د ایرات را روان دی. شاباز د دکانونو را دی خاطر درې ټنګان د اردو ولار دي. دا اول ټنګ ضربه پکې ته ضربه کې یو موټر نفر مو شهید کیږي، ګوان درې نفر مو زخمیان کیږي. په سات غور ازو موږ لاره یو واچ اردو ته راځو چې موږ د زخمیان وګوره، زموږ حال وګوره، په څه ګناه په څه خبره. دا راته وایو بل نفر راته کیږي، دوه درې شاجور په خلکو خالي کوي. دا د موږ حال دی، دا د موږ صحنه ده. د ګډو سواریان نه پوښتنه کولی شي ورور، دا موږ ته لاره یې لکه موږ ورته ته څو پر چې موږ ته قاتل په لاس رانه کوي، موږ لار په هیڅ وجه نه یې لکوو. دا موږ حال دی، موږ واه ورځ نه ده، دوې ورځې نه دي. دا لومړی ځل نه دی چې دولتي عسکر د لویې لارې په اوږدو کې په مسافر وړونکو موټرو ډزې کوي او مسافرینو ته مرګ ژوبله اړوي، بلکې تر دې وړاندې هم د پلازمینې کابل په ګډون په ګڼو ولایتو کې دولتي عسکرو په مسافر وړونکو موټرو ډزې کړې او ګڼو مسافرو ته مرګ ژوبله اړولې ده. رحمت الله شهکار، د خپلواک تلویزیون همکار.